بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسوله محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. طالب جان اوس پورې زمونږ چې کوم پنځه درسونه وو هغه په مبادیاتو د فقه کې وو، او خصوصا شرع وقایع سره زیات تعلق وو. او نن زمونږ درس چې دی د اصل کتاب شروع کیږي، چې دا د کتاب طهارت نه مخکې چونکې مقدمه او خطبه ده، او دا مقدمه الکتاب ده. نو نن درس زمونږ هم د دې خطبې او مقدمې دی، او دا د کتاب هغه عبارت نفس نن په دې درس کې شروع کیږي. ګور آسان ده. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، والصلاة على رسوله محمد وآله اجمعین. مصنف رحمت الله علیه او دارنگی شارح رحمت اللہ علیہ تخپل کتاب شروع پا بسم اللہ بانے او پا الحمدللہ بانے کڑے دا گنش میر وجو نا. یو وجہ دا دا چے مصنف دا قرآن کریم اتباع گئی، تا کلام اللہ شروع چے دے پا بسم اللہ او پا الحمدللہ بانے شوے دا، نو دیم دا غیب پا اقتداء کے چے دیں اقتداء بکتاب اللہ. او دویم چھ دینو حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کل امر ویبال لم یبدا ببسم اللہ الرحمن الرحیم فہو اقتع، چھپا بسم اللہ بانے کمکار شروع نشی ناغا نتیجہ نور گئی. نو پا دے حدیث پانے عمل کرے دیں، او پا دے عمل پا بنیاد بانے چھ دیں دا بسم اللہ نے خپل کتاب سے کرے دیں شروع کرے دیں. اگر چھ بازی روایتو کی دا الحمدللہ سرم دا ابتدا تک راغ لے دیں، نو ہر کلا چھ مونگا دیتاو گورو چھ حدیث کے دام دی چھ پا بسم اللہ با شروع کے، بل حدیث کے دا دی چھ پا الحمدللہ با شروع کے. نو شرح تہذیب کے نور کتابوں کے دم منطق ہو دا دے اعتراض نے جواب اندم شرح جدہ اعتراض دے چھ ابتدا خوئے و بسیط امر دے امر آنی دے پیو شیبانے پیو وقت کی ابتدا کی دی چھ پا دو سیزنوں مانے ابتدا نہیں شکے دے. راغی جواب خوئے و دا دے چھ ابتدا لکا پدرے قسم دا حقیقی دا اضافی دا عرفی دا. دا بسم اللہ پا بارکی چھ منکم عمل کو پا ابتدا حقیقی مانے گو چھ پا ہر شی مقدمی، او پا بسم الحمدللہ پا کم حدیث مانے چھ منگا عمل کو پا ابتدائی اضافی بانے منگا کو. اضافی مطلب دارے چھ پا مقصود بانے مقدمی، نور کا بازی سیزونت مخ کیوی نو سحرج نشتا لگا. بارحال بازی علماء دا جواب ہم کڑے چھ دیتا مراد ذکر اللہ دے پا حدیث ہوگئے، نو ذکر ہم الحمدللہ توی ہم بسم اللہ توی. بازی علماء دا جواب ہم کڑے چھ دا بسم اللہ احادیث چھ سمرہ قوی دی، نو دا الحمدللہ احادیث دمرہ قوی ندی، نورم گنش میر جوابون ندی. آسانت خبرہ ہم دا گادا چھ قرآن اقتداء دا، بس قرآن کی بسم اللہ مخید اکا الحمدللہ بس تک کسیز دیں صحیح شو. او والصلاة علی رسولہ محمد و آلہ اجمعین. طالب جان منعم او چی چا در سر سے احسان کری دے چا پا وجہ در بانے سے احسان چھوی نو آغا بزان نہی رہے مونگا چی توحید ازدکڑے دے، قرآن ازدکڑے دے، دین اسلام ازدکڑے دے، نو دا مونگتا دا اللہ دا طرف پا واسطہ دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مارا سے دلی دے سنگا چی مونگ دا اللہ شکر و باسو او حمد اکو دارنگی پا نبی علیہ السلام درودم دا دا نبی علیہ السلام پا مونگا بانے حق دے. او بعضی روایتو کی چی دینو داشتم چی لکا کمو خطبو کے کمو کتابونو کی درود سوک ذکر کی نو گنش میر برکات ور سرسکی گی را نازلے گی بید آگے نم درود خود برکت سیز دے لگا دے کہ سیش کال لیں سیشو. دا عمدت الرعائے کے عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ دلتا
یو تفصیل باندې ذکر کړی دی، وسلات والا رسول ہی چې سولات په معنا د دعا راځي، او دعا د پاره چې اعلی لفظ ذکر شي په دعا کې چې کله اعلی لفظ راشي دعا، هغه د خیرو د پاره څه کېږي استعمالېږي. دعا علیه معنی څه ده؟ خیرې ورته وکړي. نو دلته هم چې دی وسلات اعلی لفظ راغلی دی، نو دې نه چې دی واهم ته دا وهم کېږي چې آیا معاذ الله نعوذ باللہ مصنف خو به چې دی پیغمبر باره کې څه داسې بد دعا نه کړی. عبدالرحیم نبی صاحب دا سوال ذکر کړی، بیا جواب یې کړی چې نه سولات په معنا ده دعا سره دی بالکل، خو چې څه د دعا لوازمات دي، د دعا لفظ څه سلی راځي څه نه راځي، لازمه نه ده چې هغه د سولات لفظ وي. ټیک شو که نه؟ یو دویم دا چې قرآن کې په خپله یا ایوالذین آمنوا صلوا علیه، قرآن کې په خپله د صلا یصلی نه پس څه ذکر دی؟ اعلی لفظ ذکر شوی. نو دلته په معنا هم د درود او د رحمتونو سره دی. مخکې راځه اجمعین الطیبین الطاهرین و بعد، فیقول العبد المتوسل الی الله، وی هغه بنده وسیله نیونکي الله ته په هغه مضبوطې ذریعې سره چې نامه عبیدالله ابن مسعود ابن تاج الشریعه دی. سعده جده نیکبخته دی وي نیکه ده، و انجح جده او د ده کوششونه دی کامیابی. اس رازو طالب جان دے اقوى الذریعہ معنی عبدالحی لکنوی رحمت اللہ علیہ حاشیہ لگولے دا، او دے ویلی دی چھے اقوى الذریعہ دے چھے دے نو پدی بنیاد بانے دا ذریعہ لفظ راؤنے دے چھے دے چھے دے آگا سجعہ برابر کردے دا سے برابر کردے دے اقوى الذریعہ بنتاج الشریعہ او رستو دی برہان الشریعہ او دا پدی طریقے سر اگا عبارت سے برابر کرے دے سجع کافیے برابر کرے دا او بیچ دے نو ذریعہ پمانا دا وسیلے سر دا مضبوط وسیلہ او وسیلہ دل توی دے نبی علیہ السلام کی دیشی دا قرآن هم کیدی شي، په پیغمبر درود چې دی دام یو وسیله پیش کیدی شي، علوم شرعیه چې هغې کې فقه اصول فقه دی دام کیدی شي. خو دومره خبره ده طالب جان چې که په خپله دا فقه دلته مراد شي چې دا پیغمبر چې دی دا مصنف او شارع چې دی نو دې وسیله پیش کوي الله ته په هغه مضبوطه ذریعه باندې چې هغه علوم شریعت تی چه فقه اصول فقه دا، او دلتا چون کی کتاب هم دا فقه دی دا فقه دا خپل خدمت اللہ تا پا دربار کسی کئی وسیلہ کئی اولانده کئی. نامه ذکر دا عبیدالله ابن مسعود ابن تاج الشریعہ سعاده جده ترجمه ما تاتا ہوگا چه نیکبخت دیوی دا دی نیکا و انجح جده او دا دی کوششون او سعی دی کامیاب بی. هازا حل الموازع المغلقت من وقایت الروایہ فی مسائل الہدایہ. دا حاضا چی دی طالب جان نو دا دی مشارون الی سشے دی، نو دیکی دعا صورت دی مونگ سرا. یو خدا چی مصنف شارح رحمت اللہ علی دا کتاب مخ کی لکلی ویو خود بے رستو لکلی، نو بیا با آغا موجودہ کتاب چی کم شرح وقایہ وا آغی تا دی حاضر سر اشارہ دا، او کاولی خطبہ لکلے و کتاب الانو لکلے نبی چی پا دماغو کی کما نقشوی نو آغی تا سر دا اشارہ دا پوینشوی، او دی حاضر سر اشارہ شرح الوقائی تا دا گورا حاضر دا شرح وقائی چی دا حل الموازع المغلقہ، حل موازع المغلقہ دا شرح وقایہ چی دا ندا دیکی حل پروتتے صدی پکے یعنی بیان دے پکے وضاحت دے پکے دسشی
الموازع المغلقه اغا مقامات مشکله مباحث مشکله دا غی بیان چه دینو دا پدی شرح وقایه کسی ده دا کم کتاب مشکلات وقایت الروایه فی مسائل الهدایه طالب جان دا یو خبر پا که اضافی زده گا چه شرح وقایه چه ده گنا شرح وقایه دا دی چه کم متن ده وقایت الروایه فی مسائل الهدایه دام زان سری زده گا چه دا دا هدایه خلاصه غنده دا او د دې لیکلو ته ضرورت سره پېښ شو نو دا په مقدمه کې عبدالحی لکنوی صاحب دا ذکر کړی دی چې دا وقایت الروایی والا ملا چې دی ماتن رحمت الله علیه نو هغه د بخارا دی او د هدایی ملا چې دی نو دا د سمرقند دی ادا بخارا دی او دا د سمرقند نو بعضی مسلو د فقه کې هدایی ملا چې دی نو د سمرقند علماو قول ته ترجیح ورکړی ده نو دا وقایت الروایه چې دی لیکله د هدایی هغه خلاصه غوندې دا متن یې چې کوم دی د شرحې وقایې نو دې په دې بنیاد لیکلی وو چې کومو مسلو کې د بخارا علماو قول ته ترجیح ده نو چې هغه پکې واضح کړی شي ځکه هغه خو هدایي ملا خو صرف د سمرقند علماو ترجیح څه کړی ده بهرحال دا یو اضافي خبره ده نو دا تا نه څوک تپوس وکړي چې د شرح وقایې د متن نامه څه ده چې تا ته دا علم وي چې وقایت الروایه فی مسائل الهدایه وقایت الروایه دا نقطه ده التي هغه متن الفها جدي چې زما نیکه لیکلو و استاذي او زما استاذ لیکلو مولانا الاعظم چې هغه د ډېر لوی علم خاوند و استاذ علماء العالم او د ډېرو لوی لوی علاقو د غټو غټو د لرې لرې علاقو د خلکو چې دی استاذ و برهان الشریعه تو الحق والدین دی ورسره هغه القاب ذکر کوي دې سره طالب جان دې خبرې ته اشاره هم نه کنه چې خپل مشران استادان دا څومره په عزت سره یاد کړی شي نو دا ډېره قابل غور خبره ده دې کې یو اشاره مونږ ته دا راکوي صحیح شو مشران استادان اکابرین د دې چې نامه اخیستې شي لکه بس انور شاه کشمیری صاحب نامه څوک کړلی بس انور شاه صحیح شو نو چې دومره په ادب او احترام سره د دې زمانې چې د یو عالم نوم مونږ اخلو شیخ الحدیث ورسره وایو شیخ القرآن ورسره وایو مفتی اعظم پاکستان ورسره وایو او د انور شاه کشمیری صاحب چې د دې د هغې خپو خورو ته هم نه رسي نو هغه مونږ ډایرکټ نامه څه کړو نو پکار دا ده چې ډېر په ادب ډېر په احترام د مشرانو استادانو نومونه واخیستې شي ډېر په ادب باندې بهرحال دا د مونږ ته یو سبق باندې دی کې ښودلی نامه څه ده محمود ابن صدر الشریعه محمود ابن صدر الشریعه جزاه الله عنی وعن جميع المسلمين خير الجزاء جزاه الله عني وعن جميع المسلمين الله دي ولا زما ده طرفا او ده طول مسلمانان و طرفا جزاء خير ورگي لأجل حفظي ده دي تعلق چا سره طالب جان د دې تعلق د الفها سره دی چې زما دې نیکه دا کتاب لیکلو د څه د پاره لأجل حفظي د دې د پاره چې زه یاد کوم دې زما د یاداشت د پاره څه کړو لیکلو چې زه دا کتاب یاد کوم صحیح شو طالب جان والمولى المؤلف مولا دلته په معنا د سید سره دی او مؤلف خو مؤلف ته وایي لما الفها سبقا هر کله چې دا کتاب لیکلو سبقا یو سبق څه کولو لیکلو دی باندې عبدالحی لکنوی صاحب چې دینو حاشیه لګولې نه سبقا معنی چې هر ورځ به د نوې سبق په مقدار باندې تصنیف کولو لیکلو به ځکه چې
دا کم نسی چې او عبید الله ابن مسعود چې کوم چې شارح وقایه دی، نو چې ده ته د یادولو کې څه وي آسانیم وي، او بیا استاد ته چې دی په سبا باندې سم کی وامرئ. او وکنت اجری فی میدان حفظه طلقا طلقا، او دی په خپل وای دا ماتن شارح چې زه چې وم نو زه روانو ما په هغه میدان د حفظ کې طلقن طلقا حصے حصے بانے، طلقن طلقا مام چې دی ور پسې هغه یو یو ویسه سبق سکولو چې څومره به هغه تالیف کولو نو ما به د هغې یو یو ویسه لیکلو، لکه شوت لکه یو ویسه چې ده یو پلک. او حتی اتفقا اتمام تالیفه مع اتمام حفظی، تر دې چې راجم شو هغه سر ته رسېدل د دې کتاب سره د یادولو زمانه چې دام سر ته ورسېدو، یعنی دواړه یو ځای شو ختم شو، لګ لګ به لیکلو ما به لګ لګ یادولو، تر دې چې دواړه یو ځای باندې شو ختم شو. انتشرا بعض النسخ فی الاطراف، تر دې چې کله چونکه ما ته ته وی کنه چې دې لګ لګ لیکلی دی، دلته مخکې مونږ ویل چې څه لیکلی دی، او د دې دپاره چې زما د نسی څه کې یاد کی، خو دې کې یو کار بله مشو چې کتاب سر ته رسېدو رسېدو کنه نه انتشر بعض النسخ فی الاطراف، بعضې نسخې د بعضې ملکونو بعضې علاقو ګوټونو ګوټونو ته څه شی وي نو ثم بعد ذلك وقع في شيء من التغيرات، بیا په دې کې وروسته تغیرات راغله، ونبذ من المحو والاثبات، او بعضی حصی چې دي نو لرې کړی شوې، او بعضی چې دي نو په خپل حالت باندې څه شوې. طالب جان دې کې دې دا خبره ثابتول غواړي چې دا ما که متن باندې شرح لیکلی ده که نه، نو دې کې زما نیکه لکه نظر ثانی او نظر ثالث هم کړی دی، که ته اوسته بل ځای کې بیا شرح وقایه متن میلاویږي او هغې کې څه مسله وي نو هغه به زما نیکه چک کړي نه، لکه دا خو چې مکمل کو نو د مکمل کېدو نه مخکې بعضو خلکو کلو ته وړي وي شرح وقایه متن، او زه خو نیکه سره ومه نو هغه پکې بیا نظر ثانی وکړه، نو ماته یې چې کوم متن را کړی دی نو ډېر صفا دی، بس دې صرف دا ټکې څه کوي ثابتوي، صحیح شو. نو فکتبت فی هذا الشرح العبارة التي تقرر عليها المتن لتغير النسخ المكتوبة الى هذا النمط، دي داوي دا عبارت چې دی زلي ګورا، فكتبت في هذا الشرح العبارة التي تقرر عليها المتن لتغير النسخ المكتوبة الى هذا النمط، دا ویل غواړي طالب جان کنه چې ویما اولی کلو په دې شرح کې هغه اصل متن هغه عبارت چې اصل کتاب کې د تغیر نه پس کم باقی پاتې شوی دی، صحیح شو کنه. ګوري فکتبت ما اولی کلو فی هذا الشرح په دې شرح کې العبارت التي تقرر عليها المتن هغه عبارت چې متن په هغې باندې څه شو متن په هغې باندې برقرار څه دی پاتې دی، لتغیر النسخ المکتوبة الى هذا النمط چې پس ته تغیر د هغه نسخو نه چې لیکل شوی وي نو هغه دې نعمت ته مې راوړلې دي، صحیح شو طالب جان کنه. پوه نه شوې طالب جان په عبارت باندې؟ او ما لیکلی دی په دې شرح کې هغه اصل هغه متن چې په هغې باندې څه متن قائم پاتې شو پس ته تغیر د نسخې مکتوبو نه، صحیح شو. دې نعمت ته چې کوم راوړېدلی دی پس ته تغیر نه، تغیر خو پکې راغی که نه، ماتن نظر ثانی کوي که نه کوي، هر مصنف څه کوي په خپل کتاب کې نظر ثانی هم کوي نظر ثالث هم کوي، پای کې د تغیر نه پس چې کم متن برقرار پاتې شو نو ما څه کړی دی
پدې خپل شر وقایه کې کوم متن لیکنه دی هغه متن اوس وی والعبد الضعيف لما شاهد في اكثر الناس كسلا عن حفظ الوقايه وي والعبد الضعيف دې سره شارح چې دین خپل کسر نفسي ذکر کوي ځان ته عبد ضعيف وي او وي لما شاهد في اكثر الناس كسلا عن حفظ الوقايه هر کله چوکته چې خلک اوس چې دین متون په یاد نه یادي غټ غټ کتابونه نشي یادولې وړو وړو متون په سیګرځي خلک نو اخذت عنها مختصرا ما د دین یو مختصر راوغست مختصر سمانه قليل المباني كثير المعاني او مشهور ده په مختصر الوقايه سره مشهور ده مختصر الوقایم وتوی او ان قایم وتوی چې مشتملن چې هغه مشتملو دا د مختصر صفت ته علامه لابد لطالب العلم منه په هرغه خبره باندې چې طالب علم تاغسوي ضروری وي نو فافتح ما شروع کړه فی هاذ الشرح پدې شرح کې مغلقاته ایزن فافتح في هذا الشرح دا افتح مطلب دا چې په هغه کتاب کې کوم مغلقات دي نقایه کې چې کوم مغلقات دي او وقایه تو روایه کې چې کوم مغلقات دي فافتح معنا دلته دا چې زه دا ټول مشکلات را کولاو کوم وقد كان الولد ان شاء الله او وقد كان الولد الاعز د د چې څنګه د ماتین نوم محمود دی که نه نو د خپل زوی نوم هم صحیح دی د شارع محمود د ده خپل نوم عبیدالله دی که نه نو د خپل زوی نوم هم صحیح دی نو دی وایي چې زما یو بچی و او ما چې دی نو دا شرح د هغه دپاره لیکلی وه الله پاک ټوله دنیا کې خورا کړه برکت ته نیتونه دي نو دی د هغه دپاره چې دی لیکلی در خو بس بهرحال چې کتاب یې مکمل کولو نو هغه وفات شوی و لکه نو بیا اخره کې هغه ته دعا کوي ګوره وقد کان الولد الاعز او دا خبره دیم واضح چې زما یو عزیز بچی چې دی برد الله مزجعه الله دې قبر یخ کی او بعد حفظ المختصر مختصر الوقایه چې و دې د یادولو نه وروستو مبالغا فی تالیف شرح الوقایه ما معنی ډېر زور راوړی چې زه شرح الوقایه ولیکم بحیث په دې طریقه باندې تنحل منه مغلقات المختصر چې د مختصر الوقایه هغه مشکلات آسان شي نو فشرات ما شروع کړه فی اسعاف مرامه چې د دې د مرام مقصد او مقصود پوره کما فتوفاه الله قبل اتمامه نو د کتاب پوره کولو نه مخکې مخکې دی وفات کو الله نو فل من المستفیدین امید می ده چې څوک هم زما د کتاب نه فائدہ اخلي من هذا الكتاب الله ينسوه من دعائه في دعائهم المستجاب چې په خپل دعاګانو کې چې دینو یاد ساتي نو دعا ورته وکړو چې یا الله سره د دې ماتینا مصنفه او شارحا او سره د دې د بچو یا الله ته قبرونه چې دینو دار قسمه عذابونو تکلیفونو نه پام نه امان کې انه الميسر للصعاب الله چې دې داسې ذات ته چې د مشکلات او اسانون کې دي والفاتح کلاون کې دي لمغلقات الابواب دا غا سخت او سخت او بندو دروازو صحیح شو طالب جان دي کې طالب جان انه ضمیر چې دینو په دې باندې بیا حاشیه لګیدل دا د دې د پاره چې ظاهر باندې خو د دې د ځوی خبره روانه و د محمود نو اسې ظاهری طور ته دا ذهن ته راځي چې د دې د ځوی چې دینو دا به مشکلات او اسانون کې حالان کې مشکل کو شاسوک ته یو الله دے صحیح شو خو چون کې دا الله پاک تذکرہ خو زی پزی وی خو الله پاک تا محبوبی تا او دارنگی رسول تا صلی اللہ علیہ وسلم دی ټولو ته زمیرونه زین ټیم کې بے مقام راځي کولی شي زکه دا هر مسلمان په ذهن کې سی وی وی او یو شعر ډیر مشهور دی بوردو کې ای کچھ تو فیشن کا تصدق کل کچھ کرم حجام کا کچھ تو فیشن کا تصدق کچھ کرم حجام کا
رفتہ رفتہ میری صورت ان کی صورت ہو گئی. دا یو کسو او گیرا بریتا ورسے چی دینو خریل خو ویدہ سی دا پوز دی سرے دے بریتو دے منس کے یا وڑو کے ہوندے اسے تور ٹاکے پریخے ہو دا دی دا پارا چی دا سڑی دا خزی پتہ سکی گی لگے گی. نا یا ورس دا سکارو شو چی نئیس مانے گیرا میرا اور سوالا کول نا آغا وڑو کی زیم والا سکو ختم گو. نا دے پخپل ہوئی چی کچھ تو فیشن کا تصدق کچھ کرم حجام کا سب فیشن ہو سچ دے نو نئی رو لگے دو. اور رفتہ رفتہ میری صورت ان کی صورت ہو گئی. یہ پا مزہ مزہ زمانم چھ دے نو ان کی تے اس پتہ ہی ان کی سو کیا دے یا خز یا دے یا محبوبہ یا دے شما وغنہ یو شیب اس جوٹ رہا معمولی فرق ہو رہا گے یو نرے گو نیٹا کیا ہم ختم شو صحیح شو دارے بجان زبا دمر بڑی ری بیابا مخی سبکو